اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قدرمنو کتن کو زیم استاسرور حماد یوسف زئی منگ سرا نن خپل درون خوب کشر نوجوان ولید خان یوسف زئی تشریف راوڑے دے منگ ورتا پخپل خیبر لالون پروگرام کے ہر کلے وو قدرمنو کتن کو ولید خان یوسف زئی د سوابای یو پخر دے زمنگا د سوابای یو نر بچے دے چې په سوشل سیکٹر کې د ډیر زیات خدمات تی نو ولید یوسفزای نه مونږه با پښتنې کوو لومبنه پښتنې ته مونږ دا چې ولید یوسفزای با تاسو سره خپل تعارف وکي چې ولید یوسفزای د کم کلی سره تعلق ساتي سبق سوره ویلې دے او سیاسی هلې ځلې د کومه پټای سره دی ډیر مننه ټول نه اول خو زه د خبر آواز ټی وی شکریا ادا کوم چې دای ز خپل پروګرام ته انوایټ کړم خپل تعارف نو شروعات کوم زمانم ولید خان یوسفزای دی د سوابای میاډره کلی سره تعلق ساتم او فیصل آباد کې نیشنل ټیکسټایل یونیورسٹی کې سبق وم او سافټ ویئر انجینئرنګ فائنل ایئر سټوډنټ یم او غیر علاوه ازم جمهوریت فاونډیشن په نوم سره موږ یو تحریک شروع کړو د نوجوانانو د سوابای د ځوانانو یو آواز په شکل کې نن 3 ایئرز وروسته آغا کرنٹلی زد آغی ایز ا پریزیڈنٹ کار کم دے سٹارٹ کی زد آغی وائس پریزیڈنٹ ہوں بعد کے ترو ووٹنگ زد پریزیڈنٹ منتخب شم او دینا پہلا غزمات ہے لوگ پاکستان تحریک انصاف سرو او ایز ا انفرمیشن سیکٹری ہوں دا ایس ایف تو پختن خواہ او کرنٹلی زد یو سیاسی جماعت سر تعلق نہ ساتم آیا زما سیاسی نظریہ چی کم دا نن سبا چی کم دے سیاسی پارٹیاں سر نے میچ کی گی او دغه دا دغه شانې زه په فیصل آباد کې سوسایټي دا این ټی یو کمیونټي سروس زمونږ د یونیورسٹی خپل سوسایټي دا دغه زه کرنٹ صدر یم او ما بهترین سماجی کارکن ایوارډ 2018 ګټلې ماشاءالله ولید یوسفزای یو ډیر ټیلنټډ زمونږ نوجوان هم دی بلکې کرنٹلی سټوډنټ هم دی او پورا د معاشره د پاره د پورا پاکستان د پاره دا زمونږ یو روشن مستقبل هم دی ولید بھائی ستاسو د نوجوانانو دپاره څه قسمه داسې پراجیکټس دي په پاکستان کې چې کوم اوس ستاسو انګوئنګ پراجیکټس څه دي یا په مستقبل کې ستاسو څه پراجیکټس دي چې هغه به تاسو کول غواړي جی جی ازمې جوانیت فاونډیشن بیسیکلی موږ جوړ کړی دی دپاره چې زمونږ د نوجوان چې کوم دی غلط کارونه نه منی شي او ښه کارونه طرف ته راشي مطلب چې کله دی سره فری ټایم وي لکه چھٹیاں وي هغه کې دی سو پوزیټیو اکټیویټیز او بل چا ته فائدہ ورسوي ندی کې موږ ټول نړۍ به شروعات کړو د فری ټیوشن کیمپس نه نو زموږ چې کوم ولنټیرز وو غپ کو مطلب په کالا کې وو میاډ رہے کې وو دره کې وو په مردان کې ونو نو هغه چې کوم موږ فری ټیوشن کیمپس په اوپن کړو چې کله دا ګرمای چھٹیاں نه براله دي کوم موږ فری ټیوشن کیمپس اوپن کړو نو د دې کوم 3 منths د سټوډنټس سره فری ټیوشن ورک وای کوم پړمبي کال باندې تقریبا مور دین 300 to 400 سټوډنټس سره فری ټیوشن ورک کړو وداوت اني فی نه دا به مونږ زمونږ ټول نړۍ به زمونږ ولنټیر به غلط کارونه نه زمونږ ځوانان چې کوم دي غلط کارونه ومني شو او سیکنډلی دی به رال پوزیټیو اکټیویټی تر تبل ته فائدہ ورسوله او چیریټی خو مطلب ډیر مین چیز دی د غلط کارونه نه درېدو ته فارغ زمو سم خیال لې او د کشانی مطلب لګه چې سپرینګ بهار موسم براله موږ پلانټیشن ډرایوز وکړو لاست ایئر موږ په 11 ضلعو کې 7000 پلس بوډی پلانټ کړو هغه کوم سوابه کې په ایون په سپورټس کمپلیکس کې پلانټیشن کړو سوابه یوت پارلیمنت سره او ډیسټریکټ یوت افیسر سره کولابریشن سره دا شانې موږ مردان کې بنیر کې زموږ چې کوم ځای کې چپټرز دی ګوجراواله کې فیصل آباد کې دل تم پلانټیشن ډرایوز کې دی اوټ کړو او هغه نه بعد مختلف پروجیکټس مطلب څنګه کووډ کې خلکو ته تاسو په درځي مطلب ډیسټریکټ ګورنمنت له طرف نه چې کوم راشن پیکیجز راغلیو یا چې کوم پروینشل ګورنمنت نه راغلیو غا پراپر تقسیم نشو سیاسی خاندانونو کې تقسیم شو نو موږ خپل سوابي پارلیمنت او مختلف چې کوم زموږ ازمي جماعي فاونډیشن دې سره موږ کولابریشن سره موږ 1600 فاميليز کې راشن ډیسټریبیوټ کړو هغه کې موږ سوابي کې ډیسټریبیوټ کړی دي بنیر کې موږ ډیسټریبیوټ کړی دي مردان کې ډیسټریبیوټ کړی دي فیصل آباد کې نو ا کووډ په دوران کې چې کوم بالکل خام مرحله وا خلک ته لوګي نمړې ته هغه ټیم موږ بدوي چې موږ صرف ته خلکو د یوت زمونږ چې کوم ازمي جماعت فاونډیشن والنټیرز دا صرف یو आवाज او دا ډونیشنز موږ ته ګورنمنت نه درکړې موږ ته سوشل ویلفیر اکټ والنی نه کړې سوشل ویلفیر بورډ والنی نه کړې دا موږ خپل طرف نه ریس کړو ټول نه به ځان نه فیملی نه او دا موږ هیلپ اوټ خپل مدد آپ کہتے ہیں بالکل
دغه شان منګه مختلف نور اکټیویټیز کې راوټ کړی دي مطلب سموکینګ د اگینست او یا ډرګز اگینست د دې خلاف منګه په ټایم ټایم سره مهمونه چلو ایون اوس زمونږ چې کوم دی دوباره پلانټیشن ډرایو سٹارټ ته او موږ پلانټیشن شروع کړی دی بنیر نه موږ شروعات وکړو اوس په سوابه کې کو بیا دین فیصله باد کې وګو ماشا الله ډیر خولي ستاسو کوم پروجیکټس دي او یو اضافه په ستاسو ری پروجیکټ کې زوم کومه نن سبا زمونږ په دې ملک کې یو گیم شروع شوی دی پبجی گیم والا او زمونږ زیات تر نوجوانان په غیبه باندې کوم دین او د ناسور باندې اخته دي او خپل ټایم هم ضایع کوي خپل پیسې هم ضایع کوي او یو من پی سرگرمای طرف ته ځي چونکی هغه کې ټول چکم سیستم دی نو هغه د اسلامي اقدارو نه هټ کې دی نو که پر اسکو ازم جوان فاونډیشن په دې باندې یو پوره پاکستان کې کار وکړو چې زمونږ کوم نوجوانان په دغه پبجی گیم نه راوړی یو مثبت سرگرمای طرف ته نو دا به یو ډیر بهتري تاسو سوې دی بارکی جی نن سبا زمونږ چې کوم دور دی دار روان دی ارتفیشل انټیلیجنس طرف ته نو مونږه اراده لرو چې مطلب مونږ به دا سیمینار درنج کوو لکه ویب ڈیولپمنٹ اینڈرائڈ اپلیکیشن ڈیولپمنٹ یا آئی او ٹی چې کوم دی دې طرف ته مونږ دا ځوانان نه ولو ځکه چې دور را روان دی د ارتفیشل انټیلیجنس دور را روان دی نو مطلب یو کس چې دی لس نوکران ساتي هغه په ځای هغه یو روبوټ نه ساتي نو دک شان دی مونږ کوشش کوو چې مختلف ځای کې سیمینار زرینج کو چې لکه څنګه پریزیڈینشل انیشیټیو دی ارتفیشل انټیلیجنس لپاره چې ځوانان ته مونږ دای ګایډنس ورکو چې مطلب دای دی کې ابلیټ شي چې دای سنا سره لرننګ وکړي نو دای با د فزول اکټیویټیز نوم لري شي او بل پوزېټیو اکټیویټیز تر تر وشي مننه ولید یوسفزای صاحب ساسو ډیره مننه خو بل استاسو د حکومتي وقت نه صدا سه پروجیکټ یا سه غختنی کول غواړي او چې ستاسو ازمه جواب فاونډیشن پاغه باندې مضبوطوم شي او پاکستان کې د نوجوانانو د پاره تاسو زیات کارونه وکړي مونگا د گورنمنٹ نے دا مطالبہ دا چی تاسو ہر یو انڈیویجول تا تاسو خپل حقوق ورکی او بل مونگ دی گورنمنٹ دا وایو چی ویلفیئر بورڈ تا چی کم فنڈ راضی دا دی این جی اوز تا ورکلی شی نا چی سیاسی کورن تا مطلب لگا یو سیاسی کور والا با اعلانو کی چی مونگ با دمرا 50 لاکھ یا سمرا دور راشن با مونگ ڈسٹریبیوٹ کو او اب یا پکار دی جی سوشل ویلفیئر بورڈ تا ورکلی شی سوابا کی غٹ غٹ این جی اوز دی الخیر دے ازم جمع دے نور ډیر غټ غټ این جی اوز دی الخير مختلف چې کوم سماجی کارونه کوي صرف او صرف دغه کار دا دی چې مطلب خلکو ته ډیلیورنس وکړي نه گورنمنٹ لب کار دی چې سوشل ویلفیئر بورډ ته چې کوم راشن راځي هغه تر خپل ډیټا شته پنځ پیر کې وګوري غټ غټ تنظیمونه دي شاه منصور زلمی دي نه تاسې دې ته په کار چې دا فند دی این جی اوز ته ورکړي او هغه یې ډیسټریبیوټ کوي گورنمنٹ خو بس هغه خبر چې مطلب لاست ټایم چې کوم د گورنمنٹ 50 لاکھ روپو دغه رااله راشن پیکج اسرائیل او خپل بخپل کارکونانو کې تقسیم بالکل هغه غریب او تا ملاو نشو نو موږ وایو کدا این جی اوز ته ملاو شو این جی اوز یو پراپر چیک اینڈ بیلنس بالکل گراس روټ لیول باندې چې کم تنظیمونه دي زمونږه پلای دا غي ته پکار دي چې دا گورنمنٹ چې سورو امدادي پیکج اسرائیل چې دا د غي په لاسو باندې تقسیمیږي چونکه اغه ته پته لګی چې زمونږ په علاقې کې غریب څوک ته او زمونږ په علاقې کې کم نه کم دی نو دې حقدار دی نو حقدار ته به حق صحیح ورسی دا ډیر خپل تاسو د مطالبه ده د حکومت وقت نه بل پښتنه د نکومه تا د انصاف باندې خبره وکړه پاکستان تحریک انصاف جوړ بده ناره باندې رې چې موږ په ملک کې انصاف راولو نو پاکستان تحریک انصاف زمونږ په صوبه کې تیر 15 کال هم تیر کړو او اوس په مرکز کې شکر الحمدلله دریم کال وان دی نو تاسو سوره مطمئن یی د پاکستان تحریک انصاف د دوی موجوده حکومت د انصاف نه زو بیسیکلی دی ټایم بدک کوم چې ډیلیورنس پسوابای کې روان دی خو انصاف ا لیول نشته مطلب عمران خان نو هغه کس چې نقیب الله مسعود تتل والته دا اعلان کړو چې مطلب زبدتا چې تر کوم پورې نقیب تا انصاف نه ملو شوی زبد هغه کوم او دا سپیکر قسم کړو والته نو مطلب هغه سپیکر اوس قسم کړو چې مطلب نقیب ته نه غني زب حال خپل خپل نو مطلب سپیکر او دا چې کوم زمون اوورال ادارې دي د دې په کار دا دی چې دې چیک اینڈ بیلنس ساتي مطلب
انصاف نه ملای وی ګولې نه ملای عمران خان خبره کوي چې پیپل پارټي والا کرپټي پی ایم ایل ان والا کرپټي او چې دا ګیلانی کرپټي دا زوم ووم چې کرپټي تاسو مو یې پوره پاکستان ته پدرش دی کرپټي هو سبا کوي ولید بزیل ته بزی ګیلانی به د مرن نسی ستا کار څه دې ته څه د پاره مو تاسو له ووټ درکړې څه د پاره درکړې دې د پاره چې ته دا کس رونی سي جو کس کرپټي تیرو نسی سیمپل هغه وې زو ملک ما پیه ختمو ما زب ملک نه کرپشن ختمو چې اوس منګه موجوده کم حالات ګورو وینو نو کرپشن یو په سلمان سیوا شوی دی انصاف نشته غریب رست رز غریب کیږي او یو خاص طبقه دا چې هغه په مخ کې باندې روانه الله دې خیر وکړي ولید بای د سوابای غور پښتنو ته څه پیغام ورکول غواړي سوابای پښتنو ته زما د پیغام دی چې څنګه لاست ټایم ما دا خبره کړې و چې تاسو راځي زمونږ ارګنایزیشن ته شاملې گیمنګ سره لګا نن نه 3 سال پہله زمونږ ارګنایزیشن یو د وړو کې کلی میاډ رینه شروع شو ټوټل شپږ والنټیرز نن 1400 ممبران 1400 والنټیرز دي یو له ضلعو گیمنګ کار کو نو موږ سوابای چې کم یوت ته دی ته موږ دا ویل وړو چې راځي زمونږ ارګنایزیشن ته او تاسو موږ سره مطلب څنګه پسنګ ولاړ یو زمونږ مشران ته دغه پیغام دی چې تاسو زمونږ سپورټ کوئ کړئ جزاک الله ډیره مهرباني یو جهان مننه ولید یوسفزای صاحب قدرمنو کتونکو د بل پروګرام پورې ستاسو ورور حماد یوسفزای ستاسو نه اجازه غواړي د الله پامان